بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. په اکسس کې موږ څه کلاسونه اخیستي وو؟ په اکسس کې موږ صرف او صرف چې کوم کلاسونه اخیستي وو، نو کلاسونه موږ څه د دې ځای پورې اخیستي. موږ په دې کې ټیبل جوړ کړی چې را کسٹمر به ټیبل څنګه جوړوي، د هغه نه علاوه بیا موږ د دې سیل ټیبل جوړ کړی، او د هغه پام چې دی نو هغه موږ بیا کریئټ کړی، لکه دا ولا موږ پام کریئټ کړی. نو پام چې دی نو دا زموږ سره په بل نورو طریقو باندې هم زموږ سره کریئټ کېدای شي، لکه اوس مثلا دا زه د دې ځای نه ختم کوم او زه دا کلوز کوم دا ډیټا بیس، او زه په دې ځای کې یو بلینک پیج واخلم. ټیبل مې واخیستو، چې کله ما ټیبل بلینک واخیستو نو لا به شم په دې ډیزاین ویو باندې به کلیک وکړم، او دلته به راشم پری ویو به بلې ډیزاین ته راکوشم. دې له به اوس مثلا زه نوم ورکړم چې اډمیشن ایڈمیشن، ہاں ایڈمیشن ٹیبل شو بے پدی جگن کی ماں اور کچھ یار بدی کی زما سر ادا چھے دے نیم دے نیم کی دے لازم سر چھے دے لازم سر کو ٹیکس کے دے بیا میں دا غن نوم روس تور کو چھے پر نیم پسی میں بیا اور کچھ فادر نیم دے زما سر ادا دم اور نیم کی میں ویل چھے دام زما سر ٹیکس دے بیا میں ویل چھے دام زما سر چھے دے ایڈریس دے ایڈریس چې دی نو هغه زموږ سره په میمو کې دی. بیا مې د دغه نه وروسته ورکړو چې یاره ایډمیشن دی، ایډمیشن کې مې وویل چې دا زموږ سره په څه شي کې دی، لکه په نمبر کې دی را سره. د دغه نه وروسته مې ورکړو دا زما سره پی دی، پی زموږ سره په څه شي کې دی، دا هم را سره په نمبر کې دی. په اخره کې مې ورکړو چې دا زموږ سره دی کې څه شی دی، پون پون چې دی نو هغه زموږ سره هم په څه شي کې دی، په نمبر کې دی. چې کله ما دا کلیک کو جوړ مې کړو نو برا شمه، او دا د دې ځای نه تاسو رن کولای شئ، یعنی سیو کولای شئ، چې دا د کراس بټن نه وي بیا هم د دې ځای نه سیو کیږي. او که دې ځای ته تاسو راشي په دې بټن باندې تاسو کلیک وکړي نو هم ستاسو سره څه کیږي، سیو کیږي. لکه زه په دې ځای باندې کلیک کوم نو زما سره به اپشن راشي چې یو مست پس سیو د ټیبل. ما وویل چې یس بالکل زه دا سیو کول غواړم. نوګل شي کوم ټیبل ما جوړول غوښتل، ا ټیبل زما سره شي شي شو جوړ شو. لکه دې ځکه کې زه سوم لیکم چې کاشف ا په کاشف پادر نه مې ویل کو چې راز زما سره د پلان نوم لري، فاتح زما سره دا د اډمیشن چې دنا په شي شي کول غواړي، په 10th کلاس کې کول غواړي. ګور سپدې ځکه کې ما ته چې شي را لیک کې ویلیو را لچ ما ته کې صرف او صرف چې شي ورکلې دې نمبر دې ورکلې دې ویلیو دی پکې نه دا ورکړی. نو لہذا هغه ستا سره څه شی کېږي، دا به تر هغه وخته پورې نه شي تر څو پر تا دا ټی ایچ نه داخلې. لکه ټینت دی ورکو بیا به پکې څه کېږي کېږي کا بیا 1000 ای پی شو، او د موبایل نمبر دی مور لکه څه شی کو دا د موبایل نمبر شو. او شکل ته ځي ګور اتوماتیکلی وز دا مخې 1 بدل ته شی شی 2 شی. ما دې ځین کې ویل شي را سهیل د پلان نوم دا ولیکو، دا مې ویل چې د دې تعلق هم د دې سره دی. دلته مې ویل چې را دام زه په 10 کې ایڈمیټ کول غواړم، پی سي چې دی نه هغه زما سره دا دی، او موبایل نمبر هم زما سره دا دی. نو ګوره زما سره اوس څه شی شو، دا زما سره هغه ایډمیشن ټیبل دی. اوس د دې لپاره چې دی نو څه شی کریئټ کول غواړم، یا ټیبل کریئټ کول غواړم، یا څه شی کریئټ کول غواړم، پامپ کریئټ کول غواړم، چې څنګه ما په پامپ باندې کلیک وکړم ساری د دې نه یو څیز پکې زموږ نه بل یو شو. ډو یو وانټ ټو سیو؟ نو را به شي دلته به کلیک وکړئ، د دې به راشي ډیزاین ویو ته، او په دې ځګن کې به وو شي زما سره د ده د فوټو چې دی نه هغه هم پکې لازم دی. نو په فوټو کې به زه ورکړم شي زما سره څه شی دی، اټیچمنټ کې زه فوټو ورکوم. اوس دا تاسو څه شی کوي، دا به رن کوي، دا به ستاسو سره څه شی شي سیو به شي در سره. اوس په دې ځګن کې د تصویر آپشن هم زموږ سره راغلی. اوس تصویر کو تاسو په دې ځګن کې اټ کول غواړئ، دلته هم شي کولای. لکه څنګه په دې ځګن کې به تاسو رائټ کلیک وکړئ، او دلته به راشي منیج اټیچمنټ ته، بیا به راشي په دې ایډ باندې به کلیک وکړئ، بیا به راشي چې ستاسو سره په کوم ځګن کې تصویر موجود دی. لکه اوس مثلا زه وایم چې زما سره تصویر شي دی نه هغه په دې ځګن کې زما سره تصویر موجود دی، چې په کوم تصویر ته تاسو راوچتول غواړئ هغه تصویر ته تاسو څه شی کوي راوچت کوي، او دا څه شی کوي اوکې کوي. اوس ګوره دلته تا ته شو کو چې یاره ستا سره کوم اټیچمنټ دی هغه د سره وشو. اوس کو پرې باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ، تصویر به تاسو ته شو کیږي. دلته اوس راشي چې کله تا ډبل کلیک وکړئ، یو ایډ دی بل ریمو دی بل زموږ سره څه شی دی، اوپن دی. په دې اوپن باندې کلیک وکړئ، اټومیټیکلی به تصویر ستاسو سره څه شی شي هغه سره اوپن شي.
نو دې ځګنده تاسو کول نه غواړئ، نو تاسو راشئ دلته او بیا د دې چې کم پام دی هغه پام تاسو کریئټ کړئ. لکه اوس مثلا ما دا پام کریئټ کوم، نو اوس ګورئ په دې ځګنده کې چې زما سره کم تصویر دی هغه تصویر به زما سره دلته شیشه کیږي او قسم لا ویزیبل کیږي برا سره. دلته خیالو کې نه په ډیزاین ویو کې موږ ته شیشه کو را ویو، خو سوچ یاره زمونږ سره تصویر شي دی هغه په دې طریقه باندې ته په دې کې پیسټ کولی شي. ښه، اوس په دې ځګن کې د دې خصوصیت زمونږ سره دا دی چې کو چرته دا اوس مونږه ریسایز کول غواړو نو ګوره ټوټلي زمونږ سره ریسایز کیږي. ستا به ضرورت چې یاره زه دا یو چیز ریسایز کم، خو یو چیز ستا سره ریسایز کیږي نه، بلکې ایټ ا ټایم ستا سره شي. څومره دا کم کالمونه ستا سره جوړ شوي دي نو دا به ټوټلي ستا سره ایټ ا ټایم د یو دور کوټي کولو سره سره به ټول ستا سره شیشه کیږي او کوټي کیږي. نو زه وایم چې یاره زه یو داسې ټیبل ډیزاین کما چې هغه زما د طبیعي چې یاره کم چیز زه ریسایز کول غواړم چې هغه ورکوټه جوړ کړم، او کم یو چیز زه غټول غواړم چې هغه زما سره غټ جوړ شي. لکه دا زه اوس د دې ځګن نه ټوټلي څه شی کوم ډیلیټ کوم، چې کله ساری ډیلیټ کوم خما ډیلیټ کوم بیا مې څه چالو کوم. اوس په دې ځګن کې تاسو خیال کوئ چې کله ما لکه دې فارم زه لاول جوړ کړم او دا فارم زه څه شی کوم دا زه ختم کوم د دې ځګن نه، نو او دا هم زموږ سره شیشې نو کبدې کې سره ډیټا زما سره موجوده ده کریئټ، او په کریئټ کې بیا پارم او دا بیا د ځان سره شیشې کوم یو قسم لا سیو کوم. او دلته مې ورکو چې یاره زما سره دا د ایډمیشن شیشې شو پام شو دا به زه سیو کوم. نو چې کله ما سیو کړو دلته ما ته د ایډمیشن پام شیشې شو هغه راته راواوښتو. نو اوس ګورې په دې ځګنه کې چې کله زما سره دا د ایډمیشن پام راواوښتو، نو اوس په دې ځګنی کې چې کم پام ما د ښکاو نو زګوره په دې پام کې چې کوم چینج زه کول غواړم، لکه څنګه چې تاسو ته ما دوه وخته وویل، نو زما سره به په دې پام کې هغه چینجز هغسې نه کیږي څنګه چې زه زما زړه کول غواړم. لکه اوس مثلا دې ځګنی باندې زه کلیک وکړم دا ما ټوټلي سلیکټ کړل، دا اوس خو یو ریسایز کیږي نو ټوټلي څه شی کیږي؟ ټوټلي ستا سره ریسایز کیږي. دا ما د دې ځګن نه څه شی په دا مې ډیلیټ کړو. چې کله ما ډیلیټ کو زه اوس وایم چې یاره د خپلې مرضۍ مطابق زه یو پام چې دی هغه په خپله ډیزاین کوم. نو چې کله ما دا ډیلیټ کو نو په دې ځګن کې تاسو خیال وکړئ په دې ډیزاین کې مختلف قسم کې ټولز شې دي، کوم پام ډیزاین ټولز شې دي نه هغه تر واوختل. نو تاسو به راشئ او په دې ټیکس باکس باندې به چې شی وکړئ کلیک وکړئ. چې کله هم کلیک وکړو لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره په دې ځګن کې یو دغه زه ډیزاین کول غواړم، دا ما چې شی کوم دا ما دې ځګنی کې ډیزاین کوم، دا زه به دواړه سلیکټ کړم لږ بیا دې طرف ته راوړم. اوس د دې به د کنټرول سی په مدد باندې څه شی وکړم کاپی نه کنټرول وی کنټرول وی، یعنی چې څومره تاسو جوړول غواړئ هغومره تاسو په دې کې کولی شئ. اوس دې ځګنی کې ما ولیکل چې یاره زما سره د دې څه شی شوله، لکه اوس مثلا د دې آی ډي شوله، بیا مې پکې ویل چې یاره دا زما سره څه شی شو، د دې نیم شو، په دریم نمبر کې مې ویل چې دې زما سره څه شی شو، دا فادر نیم شو زما سره، په دې ځګن کې ما وویل چې یاره زما سره څه شی شو، ایډمیشن شو، بیا مې ویل چې دا زما سره څه شی شو پی شو، او په دې اخیره کې مې وویل چې یاره زما سره دا څه شی شو، د موبایل یعنی فون شو دا زما سره. بیا مې د دې نه وروسته وویل چې یاره زه اوس د دې لپاره څه چالو کړم. اوس دې ځګن کې تاسو خیال کوئ کنه کو تاسو دا ریسایز کوئ دا ځان له شی ریسایز کولی، دا اوس تاسو وای چې یاره دا د دې ځګنې پورې سیټ دی د پلار نوم او د هغه نوم چې دی نه هغه لږ ورکوټه سپیس کم نیسي، دام شو ایډمیشن چې دی نو دا د ټول نه ښه کم ځای نیسي، بیا دې پی کی پی ویل چې یاره پی چې دی نه هغه هم زما سره ځای کم نیسي، بیا دې ویل چې موبایل نمبر هغه د دې نه هم لږ کم ځای نیسي، بیا د دغه نه علاوه تا ویل کنټرول وی دا دې روچت کو دا کنټرول وی دی دا که چیرې زما سره په دې ځګن کې زه ایڈریس هم څه شی وکړم پکې ولیکم. نو زګوره تا څه چالو کو په دې ځګن کې دې ځګن کې تا ولیکا چیرې ایڈریس، اوس ایڈریس د پاره شي کم زیات دی نه هغه زمونږ سره سیوا نش سی، نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دا د ایڈریس زی چې دی نه دا څه شی کې دا لګ غاټ کړئ، یعنی ختم لګ زی ورکړئ او دې طرف تم لګ زی ورکړئ. د دې نه علاوه بیا تو شو چې راځه دې له تصویر راوړم،
تاسو به راشئ په دې جگنی باندې به کلیک وکړئ. په دې جگنی کې دلته ورکړی شئ اٹیچمنټ. اوس د تصویر دپاره تا په دې جگنی کې څه چالو کړو؟ یو ځان له ځای دې جوړ کړو. اوس چې دا کوم اٹیچمنټ دی، دا اٹیچمنټ ته د دې جگنی نه څه چالو کړه، دا کالم تیتر ډیلیټ کړه. بیا راشه په دې باندې کلیک وکړه، دې ډیټا ته راشه. په دې ډیټا کې بیا دلته راشه فوټو ته، په دې باندې کلیک وکړه. اوس لاړ شه او دا د دې جگنی نام تاسو سیو کولی شئ. د دې جگنی نه شي کراس کې د دې نام سیو کیږي، د دې نام سیو کیږي او د دې جگنی نام سیو کیږي. ما دا چی شي کو ران مې کو، چې کله ما ران کو نو زګور ما فارم چې دی هغه د خپل مرزي مطابق جوړ کو. لکه دلته مې آی ډی ورکلا، دلته مې نیم ورکو، دلته مې فادر نیم ورکو، دلته مې اډمیشن نمبر ورکو، دلته مې پی ورکلا، دلته مې فون نمبر ورکو، دلته زما سره اډریس شو، دای زما سره شیشه شو، تصویر شو. یعنی اٹیچمنټ مې دلته لګولی کو. تصویر تاسو چینج کول غواړئ، یعنی دا تاسو چیشی کوئ، ریموو کوئ، اوکے کوئ، تصویر به چیشی شي، ختم شي. په دې باندې کلیک وکړئ، بیا راشئ دلته بیرته ته تصویر ایډ کول غواړئ، په دې باندې کلیک وکړئ. او په دې ځایګنی کې چې کوم تصویر تاسو راوچتول غواړئ، لکه اوس مثلا دا تصویر شو، دا اوکے کوي او بیا اوکے کوي، نو تصویر به ستاسو سره دلته راشي. نو دا زمونږ سره څه شی شو؟ دا زمونږ سره هغه د فارم ډیزاین کول شو. د دغه نه علاوه اوس که ته فارم په نورو طریقو باندې کول غواړې، لکه په دې ځایګنی کې ځینې بټنې ته کریئټ کول غواړې، چې ته ویې چیرې زه په دې کې ځینې بټنې کریئټ کوم، نو دا تاسو د دې ځایګنی نه څه شی کوي؟ سیو کول غواړې، یس سیو دي شي. راشه اډمیشن ته، بیا راشه ډیزاین ویو ته. اوس په دې کې ته څه بټن کریئټ کول غواړې، نو بټن چې کله ستاسو سره کریئټ کیږي، دا زموږ سره ټیکسټ لپاره شیره، تب کې څه لیبل وغیرہ لګول غواړې، که لیبل لګول غواړې دې ځګنډه لیبل لګېدی شي، او که څه بټن پکې تاسو کریئټ کول غواړئ، نو د دې ځګنډه زموږ سره بټن چې ده نو هغه څه شی کېږي، هغه راسره کریئټ کېږي. لکه اوس مثلا دا ما څه شی کړله، ډرا کړله. نو چې کله ما دا ډرا کړله، اوس په دې ځګنډه کې تاسو خیال کوئ، اوس ریکارډ نیویګیشن دی. پاینټ نیکس، فاینڈ ریکارڈ، گو ٹو پس ریکارڈ، گو ٹو لاسٹ ریکارڈ، گو ٹو نیکسٹ ریکارڈ، گو ٹو پریویس ریکارڈ. یعنی په دې کې چې تاسو کومه یو بٹن اوس کریئټ کول غواړئ، یعنی یو بٹن په دې کې نه کریئټ کیږي، د خوده بلا بٹن یې کریئټ کی. لکه مثلا زه هم شیرا دا نیکسٹ والا، او دا دې چې شی کړله نیکسٹ کړله، بیا لاړې دې ټیکسټ ته، تو یې شیرا نیم هم زر بدلول نه غواړم، دا دې نیکسٹ کړله، بیا دې چې شی کړله، بس کمانډ هم دغه دا دې فینش کړله. اوس چې څنګه ته په دې باندې کلیک کړم، تا ته به نیکسټ ریکارډ راوړي. لکه اوس مثلا دا زه دې ځګن نه سیو کړم، اوس لاړ شه دې باندې کلیک وکړه، دا د نیکسټ بټن ور دا و چې یو ډیډ ناټ سپیسیفای سرچ کرایټیریا وت اپاینټ ریکارډ سیکشن، ځکه چې ما په چې شی کلی نه دي، یعنی نیکسټ ریکارډ ځکه نه راړی. او مین وجه دا ده چې یاره زما سره نیکسټ ریکارډ نشته، یعنی ما صرف او صرف یوه انټری کړې ده. د دغه نه علاوه بیا زه لاړم ډیزاین ویو ته، اوس بله یوه بټنه زه په دې کې کریئټ کول غواړم، او بله بټنه د څه شي کریئټ کول غواړم. لکه اوس مثلا دې ځګنی باندې ما کلیک وکړم، او دا مې څه شی کړله، ساری په دې باندې مې کلیک وکړم، او دلته مې دا څه شی کړو، ډرا مې کړو. چې کله مې ډرا کړو، اوس په دې ځګنی کې زه یوه بټنه داسې ګورم چې زما سره دا ټول دغه چې دی نو دا زما سره کلو شي. لکه ریکارډ اپریشن ریډن کې لیکلي دي چې ایډ نیو ریکارډ، ډیلیټ او ډوپلیکیټ، فرینډ، سیو او انډو. بیا پام اپریشن کې زه ګورم چې ګورم کلوز پام، اوپن پام. دا کلوز پام والا چې کوم بټن دا زه کریئټ کول غواړم، نیکسټ. بیا لاړ شه ټیکسټ ته، او دا بیا نیکسټ کا، او بیا چې شی کا فینش کا. بیا دا لاړ شه د دې ځګن نه دا چې شی کا سیو کا. چې کله تا سیو کو، اوس لاړ شه دې پام ته. اوس په دې ځګن کې چې زه څنګه دا د کلوز بټن کلیک کوم، نو د ایکسس چې کوم پروګرام دی دا به ټوټلي چې شی شي کلوز شي. د دې ځګن نه تاسو کلوز کولای شئ، خو که تاسو چې یاره زه دې بټن نه کومه بټن چې تاسو کریئټ لکو د دې بټن نه تاسو کلوز کول غواړئ، لکه دې باندې زه اوس کلیک کوم، زما سره به ټول پروګرام چې شی شي هغه برا سره بند شي. ګوره څه چلو شو په دې ځګن کې، خیال وکړئ چې کوم پام و هغه زما سره شی شی شو، ساری پروګرام نه بلکې پام ما بند کړو. دې باندې ما کلیک وکړو، نه پام چې کوم و هغه زما سره شی شی شو، کلوز شو. د دغه نه علاوه پکې ته نورې بټنې هم کریئټ کولای شي. لکه اوس مثلا د دې ځګنی کې یوه مشیره دا مې کریئټ کو، بیا پام، په پام نه وروسته ریفورټ، او ریفورټ کې بیا بل دی زموږ سره اپلیکیشن، اوس کوایټ اپلیکیشن. اپلیکیشن ته بندول غواړي، دا نیکسټ کا، دای شو ټیکس، دای شو نیکسټ، او دای شو فینش. اوس ګوره دا زه سیو کوم، نو ستا سره به ټول اپلیکیشن چې شي شي خبره سره بند شي. راشه دلته په دې باندې، اوس په دې کوایټ اپلیکیشن باندې کلیک وکړه،
علاقه دو یو وانټ ټو سیو د چینجز؟ ما ویل چې یس. اډمیشن؟ یس. ستاسو په پروګرام چې شي خبره سره کلوز بر سره شي. نو دا زمونږ سره اوس شي شو هغه د پام خصوصیات شو چې یاره کله ته پام کریټ کړو په دې کې کمی بټنې تا کړې دا هغه بټنو په وجه باندې ستاسو سره شي شو ساری دا ټیبل مونږ نو دا کله مونږ چې کم ریسنت اوس کول او کله هغه زمونږ سره دا دی غالبا خدام نه دی دام نه دی ریسنت او پریسنت کې ما ویل چې هغه زمونږ سره کسٹمر پام نو دا زمونږ سره چې شی شو دا زمونږ سره هغه پروبلم په ایکسس کې هغه بټنې کریټ کولې شو چې یره ته بټنې په څه طریقه باندې کریټ کړو چې کله تا بټنې کریټ کړلې نو په هغه کې به بیا ته کار څنګه کې ها مونږه دا زوړ کار دی مونږ دې کې څه اوس چې کوم کرنټلی دا کار هم کړو انیبل اوس ګورس په دې ځای کې بیا زه کلیک کوم ا بټن ادا کنه اوس دې بټن باندې چې زه څنګه کلیک کوم دا زما سر ګور چې په دې باندې کلیک کوم کلوز پام کیږي را سره اوس چې بیرته زه په دې پاینټ نیکس باندې کلیک کوم دا باندې نیکس ریکارډ ته ځي خو ما سره ریکارډ نشته لري دا باندې علاوه کو زه په دې کوالټی اپلیکیشن باندې کلیک وکم نو زما سره ټول پروګرام بند شي ان شاء الله د دریو بټنو طریقه ما تاسو دروخو سره دې کې به نورې بټن هم کریئیټ کوو یعنی په دې کې د خدای والا کار دی ان شاء الله نو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي لکه دې کوایډ باندې ماستر پروګرام چې شو شو راست را باندې شو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ